أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. سورة البقرة سلور حصے و پاول عیسیٰ کی اثباتو د توحید دا اللہ رب العزت او آغا سلور بابونا و اول باب کی د درید اول عظمت د قرآنو بیا بیانو د فرق سلاسو منعوم علیہم مغضوب علیہم او ضالین او دا غید دنیا و دا آخر حکمنا او بیا د کفار او د منافقانو مثالونو. بیا دویم باب کی اول دعوت توحید او بیا پاغي پنځه دلایل عقلیه، بیا صداقت د پیغمبر علیہ السلام او د قرآن، بیا تخویف اخروی منکرینو تا او زیر منونکو تا، بیا جوابو دا غی شبهی چی اگر اطلب صداقت د قرآن. د کیف تکفرون نئی د سلورو نعمتونو بیان کو، یو د نشن مشتکڑی، دویم د دنیا منافع مستاسو پیدے د پارا پیدا کری، دریم ستاسو نکمی معزز پا ملائکو کی گرزولیو، سلورم ستاسو نکن لغزش شو آغامی وطا معاف کرو. پا آخر کی بیا دباب تتمو پا تخویف. اس دی زینا دریم باب شروع کئی آیت 48 اتسلویخ پوری. پا دی کی خطاب خاص دے پس د خطاب عامنا. دری صفات ذکر کئی د مشرانو د یهودو او داغی مقابله کی دری صفتونه د مومنانو. د یهودو قباحتونه یو تحریف، دویم کتمان حق او دریم ترک عمل. د الله په حکم کی تحریف کول، حق پټول، عمل نه کول. داغی مقابلہ کی دا مومنانو دری صفات: صبر، صلاة، ایمان بالآخرت. بیا ترغیب دے و تخویب اخروی دے. اول آیت کے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، خطاب دے بنی اسرائیل سرا. مخی عام خطاب یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. نو عام خطاب ذکر شو، اس خاص خطاب بنی اسرائیل تا. خطاب خاص پسی د خطاب عامنا. و خیال انسان چی خبر کئی نو اول عامو کی، چی عام خلق کی منل کو سکنی نو بیا خاص خلقیات کی کنوری نمانی نو تاسی خوما نئی کنا. و طولو کے بنی اسرائیل والی خاص کرل طولو خلقو نا و دیتا خاص پا نم خطاب کئی. یو خو وجہ داوا چی دا صورت مدنی دے او پا مدینہ کی بنی اسرائیل زیادو یعنی یہود زیادو او دے کے علماء مو او اکثر خلق د ملیانو تابع نو دیتا خطاب د دیر پاراو که چه که دی سم شو نو طول خلق با دی پا وجه سم شی او که دی خلاف کئی نو کی دیشی چه دیر خلق د دی پا وجه خلافو کی. دویم پا دی کی اشارہ و دیتا ہم چه اسرائیل د یعقوب علیہ السلام نمو او دا د یعقوب علیہ السلام زامنو نسل کی راتلل نوسو کڑوسو کی راتلل. او اسراء پا عبرانی جبہ کی عبد توی ایل اللہ توی
نو اسرائیل معنی عبدالله. نو خطاب بنی اسرائیل سره زکه کو چې ګور استاسو نیکه چې و اخو د الله نبی او نیک انسانو، نو تاسو ځان ته داغه اولاد او داغه بچی وای، نو ولې تاسو داغه تابعداري نه کوئ؟ نو په دې وجه چې تاسو نیکه خو ډېر نیک سړی تیر شوی دی، نو تاسو ولې داغه په نقش قدم نه ځئ؟ یا ستاسو نیکه خو عبدالله او ځکه اسراء عبد ته وی، ایل الله ته وی، نو تاسو له پکارو چې تاسو هم د الله عبادت کړو، نو فلم تعبدون غیر الله، تاسو د الله نه بغیر ولې د بل چا عبادت کوئ؟ نو دی وجه نه بنی اسرائیل خاص کړل په خطاب، یا بنی اسرائیل اذکرو، اے بنی اسرائیلو یاد کئ. یاد کئ نو یادول نه دلته مراد څه دي؟ شکریه ادا کول دي. شکریه ادا کئ نعمتي التي انعمت علیکم، د نعمتونو زما هغې چې کړي دي ما په تاسو باندې، ما چې کوم انعامات په تاسو کړي دي د هغې انعاماتو شکریه ادا کئ. اذکروا نعمتي التي انعمت علیکم، شکریہ ادا کئی د نعمتونو زما هغې چې کړي دي ما په تاسو باندې. انعامات د الله په بني اسرائیلو هغه ډېر زیات دي. نو ټول نه لوی نعمت داو چې الله پاک په بني اسرائیلو کې ډېر پیغمبران را لېږلي دي په نسبت د نورو. سورة المائدہ آیت نمبر 20 شلم کې لګو ګورئ انعامات د الله په بنی اسرائیل. سورة المائدہ آیت نمبر 20 سپارہ 10 وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. کله چې وی موسی علیہ السلام خپل قوم ته اے زما قوم اذکروا نعمت الله علیکم، یاد کئ نعمت د الله چې کړی دی پتا سو باندې، یعنی شکریه ادا کئ. نعمتونه څه دي؟ اذ جعل فیکم انبیاء، کله چې وګرځول الله پتا سو کې پیغمبران. یو عظیم نعمت داو چې الله پاک پتا سو کې ډېر پیغمبران راولېږل. څومره پیغمبران چې الله پاک په بني اسرائیلو کې را لېږلي، دومره په یو قوم کې نه دي راغلي. پیغمبر د الله لوی نعمت یې کنه، او د پیغمبرانو نه بعد علما د الله عظیم نعمتی په یو قوم چې یو قوم کې الله عالمان پیدا کی. نو یو احسان دا دی چې اذ جعل فیکم انبیاء، دویم وجعلکم ملوکا، ګرځولې تاسو بادشاهان. سوال بیا راځي چې دا خو بادشاهان ټول نو، نو یا خدا جواب دی چې جعلکم ملوکا د خپل اختیار خاوند کړی. د فرعونیانو غلامان وای نو دا غي نه اخلاص کړی، د خپل اختیار مالکان کړی. خزی به د دوی خو اختیار کې به د دوی نه وي، بچی به د دوی و فرعونیانو بالا لول، ځان کې اختیار یې نه و چې فرعون به وي چې تاسو به دومره وخته پورې ما سره کار کوئ، نو تلل به نو بالکل بے وس او بے بس او فرعون الله تبا کنو د دې خپل اختیار خاوندان شو. یا بنی اسرائیلو کې یو کس پیغمبر بادشاہ شو، نو چې یو بادشاہ شي نو ټولو ته نسبت کیږي. وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، درکړي دي تاسو ته هغه نعمتونه چې نه دي ورکړي یو تن ته د مخلوقات نه ستاسو په دور کې. او هغه رستو را روان دي یو باب پرستا چې الله رب العزت ورلا وریسور کړي و د ګټو نه چینی روانې کړي وي، مړزان ترنجبین به ول تیار راتلل،
داسې تیار رزق خو په دنیا کې بادشاهانو تم نه ملاوي. نو دا ټول د الله انعامات. نو الله وی زما د دې نعمتونو شکریا ادا کړئ. واوفوا بعهدي اوفي بعهدکم، پورواله وکړئ زما په وعدو، زه به پورواله وکړم ستاسو په وعدو باندې، یعنی جنت ته به هم دننه کړم. وایایا فرحبون، او خاص زمانه ویریږئ. دا کومې وعدې وي چې الله د بني اسرائیلو نه اغوستی او بیا ورته وی دا پوره کوي. دا قرآن عظیم کې شته. دی سورہ بقرہ کی 63 آیت کې لګو ګورئ، آیت 63. وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. کله چې اغسته موږ مضبوطه وعده ستاسو نه، پورته کړو موږ د پاسه ستاسو نه غرد کوهی توره، خضوع عملو کوي په هغې چې درکړي دي موږ تاسو ته په مضبوطیا. یو وعده دا وه چې تورات باندې عمل وکړئ، واذکروا ما فیه، یاد کړئ هغه احکامات چې دي کې دي. تورات ومنئ، په دې عمل وکړئ، دا یو وعده وه. دغه صورت کې 83 کې لږ وګورئ، 83 کې وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ. یو دا وعده وه چې د الله نه سوا د بل چا عبادت به نه کوئ. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ. مور او پلار سره به احسان کوئ، خپلوانو یتیمانانو مسکینانو سره به احسان کوئ. دا بله وعده وه. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، خلقو ته ښایسته خبرې کوئ د توحید او د سنت. وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، مونځ په پابندۍ کوئ. وَآتُوا الزَّکاةَ، زکات ورکوئ. دا وعدې وي چې دا به کوئ، او سوی نهی وي چې نه به کوئ، د غیر الله عبادت به نه کوئ. وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ، دا دویمه نهی. د یو بل وینې به نه تویوئ. وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُم مِّن دِيَارِكُمْ، یو بل به کورونه نه وباسئ. او یو بیا رستو ذکر کوي، وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ تُفَادُوهُمْ، که قیدیان راشي نو دای فدیه به ورکوئ، غلامان به آزادوئ. نو دا وعدې ته الله پاک اغوستې وي چې دا به پوره کوئ. دغه شان بیا سورہ آل عمران کې 187 کې راځي، سورہ مائده آیت نمبر 12 کې راځي. دا ټولې وعدې وي چې الله د دوی نه اغوستې وي. کله چې اغوستې وي منګه واوفوا بعهدي اوفي بعهدکم، پورواله وکړئ زما په وعده، زه به پورواله وکړم ستاسو په وعدو باندې. وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، او خاص زما نه ویریږئ. نو د دوی خو دغه وعدې وي. الله رب العزت وعده سوا ادخلتکم الجنه، الله وی زه به هم جنت ته دننه کړم کنه، زما حکمونه ومنئ نو جنت ته به لاړ شي. سورة المائده 12 آیات کې دا دواړه وعدې په یو آیت کې وګورئ. سورة المائده 6 سپاره آیت 12. وَلَقَدْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ 12 نَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ، الله ویلو یقینا زه تاسو سره ملګری یم. لئن أقمتم الصلاة، دا یو وعده، که تاسو پوروالی او که پابندي وکړه د منځونو. وآتیتم الزکاة، ورکړه زکات. دوه وآمنتم برسولی، او ایمان راړه زما په پیغمبرانو. درې وعزرتموهم، او عزت مو کړه د پیغمبرانو، امداد مو وکړه. واقرضتم الله قرضا حسنا، او قرض مو ورکړه الله له قرض ښایسته، انفاق مو وکړه. چې دا وعدې پوره کړئ نو الله وی لأکفرن عنکم سیئاتکم، خامخا لرې به کړم تاسو نه ستاسو ګناهونه او تکلیفونه. ولأدخلنکم جنات تجری من تحتها الانهار،
او خامخا دننه بکم تاسو لره جنتونو ته چې بهیږي به لاندې د ونو د هغې نه نهرونه. نو د الله وعده وه جنت ته دننه کول، خو په شرط د دې چې الله وایي زما دا حکمونه ومنئ. نو الله وایي واوفوا بعهدي، پورهوالی وکئ زما په وعدو. اوفي بعهدکم، زه به پورهوالی وکم ستاسو په وعده، جنت ته به م دننه کم. و ایای فرهبون، او خاص زما نه ویریږئ، زما خلاف مه کوئ. وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم، ایمان راوړئ په هغې چې رالیږلي دي ما، تصدیق کوونکی دی د هغې کتابونو چې ستاسو سره دي، یعنې ستاسو د کتابونو تصدیق دی پکې. ولا تکونوا اول کافر به، مه کېږئ اول کفر کوونکي په دې، اشکال دی دلته. تکونو جمع ده او کافرین مفرد دی، نو داسې پکارو چې ولا تکونو اول کافرین به، کافرین ولی مفرد راوړه. جواب دلته چې دی د دې کافرین صفت چې دی نو هغه موصوف محذوف دی، دای صفت دی. ولا تکونو اول فریق کافر به، مکه تاسو اول فریق کفر کون کی پدې باندې. او نو سوال لازم چې اول کافر خدا نو د دې نمخ کې هم ډېر کافران تیر شوي دي، نو څنګه وایي چې ولا تکونو اول کافر به. علما وایي دې کې اشاره ده دې ته چې په دې امت کې اول کفر کون کی پدې ما جوړېږي، یا په یهودو کې په علماو کې اول کفر کون کی، او یا علماء وایي چې د ولا تکونو اول کافر به دا ویلې کېږي د هغې چا په باره کې چې سړی یو شي ته سوچ ونه کړي او ډایرکټ انکار وکړي. اگر که د نه مخکې ډېر کافران تیر شوي، خو د اول ځل سره د هغه نه انکار کول اول کافرین کې راتلی شي. مه کېږئ اول فریق کفر کوونکي په دې باندې. ولا تشتروا بآیاتي ثمنا قلیلا، ما اخلی پا آیاتونو زما دا دنیا لگام. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، ما اخلی زما پا آیاتونو بانی قیمت لگ. نمانگ مانا اکلل دنیا لگا. حسن بصری رحمت اللہ علیہ هو الدنیا بحذافیرها، مدارک داغن نقل کری دا ټول دنیا ته مراد ده. دا ټول دنیا د الله آیتونو مقابله کې صدا لگا ده. ګوره په دې آیت کې خطاب چا سره دی؟ یا بنی اسرائیل او کنا بنی اسرائیل سره. نو بنی اسرائیل خدا الله آیتونه پټول، ایو نخ کارا کول. ای خو چاته قرآن نه دی خودلی، نه حدیث خودلی. ای خو به ویل چې دا زمونږ په تورات کې دي چې دا نبی حق نه دی، زمونږ په انجیل کې دي چې هغه دا نبی نه دی، ابل نخې دې کې نشته. ای خو به د الله حکمونه چې تورات کې د نبی پیشنګویانې وي پټولې، انجیل کې چې د نبی علیہ السلام کم بشارتونه پټولې. نو دلته څنګه وی ولا تشتروا بآیاتی؟ دلته علماء لیکلي چې مغوره کوي ما اخلی په پټولو د آیاتونو زما دا دنیا لګا. دی به آیاتونه پټول، حق به خلکو ته نخکاره کو، اول به نخکاره کو د دې وجې نه وایي که موږ خلکو ته ووایو چې دا نبی حق دی، نو بیا به هغه عزت ټول دله لاړ شي، خلک به د ده ملګري شي، نو موږ له به بیا څوک اړه نه راکوي، تنخواه به نه راکوي. دی به چې دی نو د خپلو عوامو نه تنخواګانې اخیستې، بیا به موږ له څوک دا نه راکوي. نو د الله وی زما د آیاتونو په دې پټولو په بدلولو دا دنیا مالی. ابن کثیر لیکلی دی لا تعتازوا عن الایمان بآیاتی وتصدیق رسول بالدنیا وشهواتها فإنها قلیلا. زما د آیاتونو باندې ایمان راوړلو په عوض کې پیسې مالی چې ایمان پرې دی وغالی. مدارک وی لا تشتروا بتغییرها وتحریفها ثمنا قلیلا.
د دې په بدلولو او په تحریف باندې دا غلط دا لګه دنیا مغوره کوي. یا ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، اے ولا تشتروا بآیاتی اے ببیان صفت محمد التی فی التورات خازن ہوئی. په تورات کی چې د نبی علیہ السلام کم صفت ده هغه م پټوي پاره پیسې مالای چنیخ کار کوي بدلوي. جلال الدین سیوطی سیب لیکلی دی ولا تشتروا بآیاتی التی فی کتابکم من نعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے لا تکتموها خوف فوات ما تاخذونه من سفلتکم. وای می پټوي د نبی هغه صفاتونه چې په تورات کې الله را لېږلي دي د وجه د یری د هغې نه چې تاسو کم د خپلو بندگانو نه او د خپلو کشرانو نه کم مال اخلئ چې دا را باندې بند نشي. ټول مفسرینو غالبا دا معنا کړي چې یهودو ګوره د الله آیاتونه نه ښودل چې تنخواه پې مراد د تنخواه مالی، دا هغې پټول د الله آیاتونه. پاتې شو یو بله مسله چې د الله آیاتونه یو سړی بیانوي او ښیي. استاد دی تنخواه لي جماعت کې مدرسه کې نو دله تنخواه غستل څنګه دي؟ یعنی اجرت او تنخواه په تعلیم د قرآن. نو تاسو دې ته سوچ کوئ. بعض خلک په دې نه پیږي خان وچه ولانده ګډوډوي. یو دی د قرآن تعلیم، یو دی قراءت د قرآن للموتا، یو دی قراءت د صرف چې دی نو د تبرک د پاره، یو دی لوستل د قرآن په تراو کې، یو دی امامت. په دې کې فرق دی. اول اجمالی واورئ په تعلیم کې اختلاف او د متقدمینو او د متاخرینو. یعنی درې امامان چې دي امام مالک، امام احمد ابن حنبل او امام شافعی، هغې په نیز باندې خو بېشکه په تعلیم باندې تنخواه غستل جایز. او یو زمونږ امام و امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې امام صاحب وایي په تعلیم باندې تنخواه غستل دا ناجایز دي. خالص د الله رضا دپاره بیخي. خو د امام صاحب او د هغه د صاحبینو مذهب دا و چې ناجایز. رستو متاخرین احناف هم دا وایي چې جایز دي. متاخرین احناف هم وایي چې تنخواه په ایصال ثواب باندې یا په تعلیم باندې چې دی نو دا جایز ده. نو اوس په احنافو کې متاخرین هم دا متفق دي چې جایز، نو هیڅ اختلاف نشته. دی وجنا ټول څلور واړه امامان نه امام صاحب متاخرین دا وی جایز. رستو بیا زه وضاحت کومه. دویم دی د قرآن عظیم لستل لإیصال الثواب. خو یو منډې خبرې کې مخکې دا م واورئ دا علما ولې وایي چې جایز دی؟ متقدمینو ولې ویل چې ناروا دي او متاخرین ولې وایي جایز دي؟ احنافو کې متقدمینو ځکه ویل چې ناروا دي چې هغې وخت کې به معلمینو ته د بیت المال نه تعاون کېده چې دی د الله د دین کار کوي که نه، نو بیت المال نه به هغه له تنخواه میلاوېده. دا په دې نه چې ستا د دین کار کې بس دا به د سره یو معاونت و. نو هغه بیت المال تنخواه و د هغه امام صاحب وایي چې دله تنخواه د عوامو نه نه دي پکار. د رستنو متاخرینو په زمانه کې دغه تنخواه بیا نه وه، بند شوه. نو چې بند شوه نو هغې مجبوره شو دې ته چې پتو ورکړي چې دا جایز دی د نور امامانو په شان. ولې؟ وایي که موږ ویو چې دا ناجایز دي نو د ګناه کار نه خو بیا ناسته ښه ده که نه. نو یو سړي به وس نه کېږي، بچي به یې ښځه به او چې هغه بیان د دین کوي خلکو ته نو په هغې تنخواه ناروایي، نو هغه به مزدوري به کوم، حلال کار به کوم، نو هغه به دیاړی لځي او ماښام به راځي.
نو که څوک ورته وایي چې زمونږ بچو ته سبق وښایه به ما سره ټیم نشته اوسګار نه یم ځکه دیاړۍ له ځم نو چې هغه دیاړۍ له ځي نو ښکاره خبره ده چې دلته به د دین کار پاتې کېږي نو چې هر یو عالم داسې خپل ځان له څوک دکان جوړ کړي او څوک دیاړي شروع کړي او څوک بل څه شروع کړي نو جماعتونه او مدرسې به شاړې شي نو خلک به د دین نه محرومه پاتې شي نو بل لار نشته بغیر د دې نه چې علما وایي تنخواه په تعلیم جایز ده پخوانو ویلو ناجایز د احنافو د هغې وجه دا وه چې بیت المال نه تنخواه میلاوي نو دغه کې خو ضرورت دی چې دین د خلکو نه ختمیږي نو علماو اجازت ورکړه اوس پاتې شو د مړي پسې ختم نو دا نه فرض دی او نه واجب دی دا یو بهتر کار دی چې ته د یو تلاوت ثواب مړي ته وبخې نو د هغې ثواب پیدا رسي چې خالص د الله دپاره وي که ته یې پلانې به رانه خفه شي یاره ختم کېنولی دی ورځمه چې خوشحاله شي نو ته دله لاړې نو ثواب ونه شو په دې نیت ځي چې پیسې به راله راکړي نو ستا نیت خراب دی نو ثواب ونه شو نو مړي ته به څه بخې دا فرض او واجب نه دی نو ښه دا ده چې انسان په خپل کور کې د خپل طرف نه سپاره تلاوت کوي نیمه کوي هر څه چې مړي ته د ثواب وبخي رسي ختم دی نه کوي که نه یو سپاره یو ایت ثواب هم ډېر شی دی یا د مړي وارثان دې په خپله ختم کوي ثواب دې بخي او که خامخا خلق را جمع کوي نو خوراک څښاک دې پکې نه پیسې دې پکې نه لله بالله کار دی تراو کې قرآن ویل هم فرض او واجب نه دی مستحب دی چې قرآن په تراو کې ویل شي یا سنت دی نو دا به خالص د الله رضا لپاره په دې کې به دا مقصد نه چې ماله به خلک تنخواه راکړي لہذا که تراو کې خیراتی قاری نه میلاویږي چې د الله دپاره تراوی وکړي نو فقهاو لیکلي دي چې بیا په دې وړو صورتونو باندې ته بهتري دي ډېر قاریان داسې چې هغې دې میاشت کې 2-3 ختمونه کې یو ځای کې وکړي نو هغې کې څه واخلي بل ځای کې نو بس کار یې برابر شي او خلک که مو یاره موږ یې په دې ختم نه ورکوو موږ یې هسې ورکوو نو هسې چې ته دونه نر وې چې تا ورکړي دا په ختم باندې تراوی بیا په پیسو باندې تراوی کول په تنخواه باندې تراوی کول ختم پکې کول چې قرآن پکې تاسو ته ویم دام ناجایز تبرک کی ایصال ثواب نه بخل نه نو کې یو سړي دکان د پاره ختم وکړ یا د بل کاروبار د پاره اگر چې دا ثابت نه دی خامخا ختم کول خو لکه کوي کو چا په خوراک سکا کو کیا پیسې ورکړي حرام هم نه دي ځکه چې دې کې ایصال ثواب نشته کې سره تلاوت او برکت راغی ځکه دا نه چې خدای دې دکان ته ثواب ورسو دکان په ثوابونه سره نو پای کې جایز دا فرق دی بعض خلک په دین پیږي فرقونه مرقونه وسره نه ما تاسو ته وی چې محقق په خوانو احناف ویلو چې ناجایز رستنه احناف سوې جایز په تعلیم باندې یو حواله دوا او سره د اختصار د وجه هدایات د فقه حنفی معتبر کتاب اغلی کی ہدایہ آخرین 200 صفحہ وبعض مشایخنا استحسنوا الاستجارة على تعلیم القرآن اليوم وی زمانگا بعض مشایخو خیسته گنلی دی بہتری گنلی دی چه سڑے پا مزدوری بانی اونیسی یا استاز پا تعلیم دا قرآن تنخواہ ورکی پا دی زمانہ و پا دی دور کی وَلِلِأَنَّهُ ظُهَرَتْ تَوَانِيَا فِي الْأُمُورِ الدِّينِيَّةِ زکه چې په دینی کارونو کې سستی خلکو کې راغلی ده ففي الامتناع يزيع حفظ القرآن وعليه الفتوى کومنګ چې منه دي نو ضایع بشي د قرآن حفاظت خلک به بیا قرآن ته نه کینی کنه ولی چې تنخواه نه نو خلک سبق سلوي او څوک به یادایم نو یمړه په دې کې سره ملاوي او استاد به هم نه خي نو خلکو نه به قرآن ضایع شي او فتوا په دې دوي دارنگی در مختار معارض المختار دیلی کی ویفت اليوم بصحت حال تعلیم القرآن والفقه والامامت والازان پا دی دور کے فتوہ پا دی بانے دا چی صحت
د دې اجرت دی چې دا جایز دی په تعلیم د قرآن په فقه په امامت او په اذان تنخواه جایز. دا خو زمونږ د خوار جماعتونه دي که نه، په خاریو کې په بار ملکونو کې د مؤذن ځان له تنخواهي، چې کوم سړی جماعت جارو کوي د هغه ځان له تنخواهي، د خطیب ځان له تنخواهي، د معلم ځان له تنخواهي. نو که داسې مطلب اوس خلک مصروف وي که نه، نیمه ګنټه مخکې اذان کول غواړي، نصیبه نه چې به څوک راغی هغه زر زر اذان وکړي او بیا به ودرېږي. نو 15 ټیمه پابندۍ سره اذان یو سړی نه راځي، کاروبارونه دي، وروره مصروفیات دي، نو دی له به یو کس نیسي چې ته به راځې او اذان به کوې او تاله به مونږ تنخواه درکړو. جایز ده دا تنخواه ورکول. دارنګې امامت له یو سړی 15 ټیمه نه، کله یو ته وي مخکې شه او کله بل ته وي مخکې شه، کله د سره یو هم نه وي. نو په لکونو کروڑونو روپیو جماعت جوړ کړی، په هغې باندې نه خوارېږي، خو د امام په تنخواه بیا خوارېږي. نو هله تنخواه نه ورکوي. نه، تنخواه ورکول جایز دي. بعضې خلک وایي په پیسو باندې لمونځ نه کوم، وایي نه په پیسو خو لمونځ نه کوي، خو دا لمونځ دونه بې خوند هم نه دی چې پارسې لګوي او په لمونځ یې نه لګوي. جایز دي دا وایي. دارنګ شامل کلی المفتا به جواز الاخذ استحسانا على تعلیم القرآن لا على القراءة المجرده. په تعلیم د قرآن باندې چې د مفتا به قول دا دی چې دا جایز دی د استحسان د وجې، او په صرف قراءت باندې چې د مړو پسې کېږي دا نه دی جایز. هغه جدا حیثیت دی، هغه ته تاته ویم. دا ډېرې حوالې دي، بیا خو ما صرف تاته یو څو وی. بخاری شریف کې راغلی دی، بخاری په جلد 1 صفحه نمبر 304 باندې اغلی کی چې قال الحکم لم اسمع احدا کرها اجر المعلم. حکم سے ویلی دی چې ما د چانم ندی اوریدلی چې هغه د استاد تنخواه ته مکروه ویلی. دارنګه بخاری اول جلد صفحه 304 باندې لیکي وآت الحسن 10 دراهم اجر المعلم. باغ زمانہ کې چې هغه دیو درهم ډیر شو، هغه به استاد ل 10 درهم تنخواه ورکوله وي. حسن بصری ډیر لوی عالم تیر شوی دی، لوی محدث، که ناروا و نه به ویلي چې زه دا ګناه کار ولې وکړم. حسن بصری به استاد ل 10 درهم تنخواه ورکوله. بخاری اول جلد 304 صفحه، بخاری 1061 صفحه، 1061 جلد ثانی کی لیکي چې وکانه شریحا یاخذ علی القضاء اجرا. شریح ډېر لوی فقیه تیر شوی دی او دا یو قاضي ډېر لوی، دا فیصلیم د الله رضا دپاره یې که نه. دې کې خو ستا څه غرض نه وي، نه ته ستا خبره غلطه ده او ستا صحیح ده، ته ناست یې او فیصلې کوې نو قاضي. نو دا قاضي و شریح. وکانه شریحا یاخذ علی القضاء اجرا. شریح چې کم دی نو هغه به په قضا باندې تنخواه اخسته. بخاری لیکلی دی 1061 صفحه کې خلفای راشدین په زمانه کې ای به چې دی نو تنخواهګانې ورکولې. خلفای راشدین په دور کې دا طبقات ابن سعد لیکي لما استخلف ابو بکر جعلوا له 2000 فقال زيدوني فإن لي عيالا وقد شغلتموني عن التجارة قال فزادوه 500. حضرت عمر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ چې کله خلیفہ شو نو دی د بیت المال نه اغله 2000 تنخواه مقرر کړه، 2000 درهمه دا او درهمه. نو حضرت ابو بکر وی چې زیدونی پر 2000 زما کار نه کیږي، زما دا تنخواه لگا زیادہ کئ. فقال فولی فإن لی عیالا، زما بچی دی، وقد شغلتمونی عن التجارة، تاسو زه تجارت نه مشغوله کړی ما، اوس خو زه فیصلې کوم که زه به څه کوم. نو فزادوه 500، نو 500 تنخواه یې وله مقرر کړه. طبقات د ابن سعد لیکلی دي. دارنګې دغه لیکلی دي المغنی د ابن قدامه والصحیح جواز اخذ الرزق
على كل حال لأن أبا بكر لما ولي خلافة فرضوا له رزق كل يوم درهمين. ابو بکر و چې کله خلیفہ شو نو د ورځې به 2 درهمه تنخواه ورکوله. نو دا ثابت دي کنه د حضرت عمر رضی الله عنه د عمل نه ثابت دي. فتح الباری لیکلی دی وكتب عمر الى عماله استعملوا صالحيكم على القضاء وقفوهم. نیکان خلق په قضا باندې مقرر کړي او اغیله چې دینو سوار کوي داغه د ژوند د پوره کېدو د ضرورت پوره کېدو تنخواه ورکوي. نصب الرایان فی تخریج احادیث الهدایه سلورم جل 137 کی لکھی عن عمر بن الخطاب انه كان يرزق المعلمين. حضرت عمر به استادان له تنخواهګانې ورکولې. نو دا ثابت دي کنه حضرت عمر به شریح لقز چاغه قاضی مقرر کړو تنخواه ورکوله. دارنګي نصب الرای لیکلی دی 137 صفحه سلورم جل وان عمر كتب الى بعض عماله ان اعط الناس على تعليم القران. عمر خپل عاملانو ته خط لیکل او چې خلکو له د قران په تنخواه تعلیم باندې تنخواه ورکوي. نو دا نه د چګنی بي خینا روا دا یو سوال ثواب غټي او د الله رضا د پاره مفت سبق خي الله باجر ورکی. خو په دې شرط چې ډیر وخت نه کیږي چې زه یو روپې منالم او یو روپې منالم نو کې دې شي چې په دې دی الله راونی سي چې ته ګوره د خپل نیکی خلکو باندې سره خاصه. نو که چرته یو سړی لله بالله کې الله باجر ورکی خو په خلکو به احسان ملازنه دا به د خپل یو احسان دی الله د رضا لپاره. او باقی کې یو سړی بے وسه غریب دی نو مقتدیانو له پکار دی چې صحیح معقوله تنخواه خپل امامانو لور کی. په دې دور کې فقهاو لیکلي چې بقدر کفاف والله کفاف مپام خو ډېره لري خبره ده چې صرف دغه د موټر سایکل د تیلو خرچم په امامتۍ کې نه برابري د موبایل د زلوټ خرچیم پکې نه برابرېږي د کور خرچې خو پرېږده او د بجلی بیل او نورو کیسې خو پرېږده. دا لازم دي په خلکو باندې چې د خپلو امامانو صحیح تنخواه مقرر کړي ځکه چې که داسې نه وي او هغوی مطلب د دین کار نه کوي نو بیا به نقصان وشي. دا خو د علماو اخلاص چې په دې لږو تنخواهګانو ګزاره کوي د چپړاسي نه هم لږه تنخواهي د سکول کې او په دې سکول خو پرېږده خو سرکاري په دې هوټلو کې چې نوکراني د هغې نه هم لږه تنخواهي او پروا یې نه وي. نو یو دا تعلیم باندې تنخواه جایز دا ناروا نه ده. دویمه تنخواه که ستاړه کې دای چې ناروا ده ستا سوچ دا دی نو تی په تنخواه مه ورکوه که نه. ته خو هسې چې ته کال کې خپل استاد له 1,000 روپۍ ورکوه نو موږ وایو چې ته خو واقعي ده ښه سړی سخا خو کې که نه نو تی بغیر تنخواه ورکړه نو بیا هم صحیح ده. هغه ثواب هم دې وشي او زه چې ستا په ډه کې دی چې ناجایز ده نو بیا بل طریقه باندې خو اخلاص وکړه که نه. هغه هم نه کوې تنخواه کې هم نه ورکوې نو ته څه کوې ته پوهېږي چې ته په دین پیسې نه لګې ته شوې تا ته د دې اهمیت نه دی معلوم. دویمه دا چې مړي پسې کم ختم کیږي دا بدعت دی په هغې تنخواه اخیستل پیسې اخیستل ناروا دي. دا موږ د ځان نه وایو دا علماو لیکلي دي چې دا پیسې اخیستل دا خوراک څښاک کول ناجایز دی. ما تاسو ته وجه وویله چې دا ضروري نه دی چې ضروري نه دی نو ته بیا ولې په هغې باندې خلکو نه پیسې لې خوراکونه کوي. علماو لیکلي دي شامی لیکلی دی شامی جل نهم صفحہ 95 وَإِنَّمَا شَاعَ فِي زَمَانِنَا مِنْ قِرَاءَةِ الْأَجْزَاءِ بِالْأُجْرَةِ. دا زمان زمانہ کی چې کومه خبره خورا ده چې خلق سپاری دا په تنخواه وي پیسو وي لا يجوز و دا جائز ندی لأن فيه الأمر بالقراءة وإعطاء الثواب للآمر. ځکه دی کې حکم دی په قرائت تا ته یو کس وي زما مړي په سبق ووایا او دی کې ثواب بخل دی هغې چاته چې چا تا ته ویلي وی والقراءة لأجل المال. دی کې قرائت دی د مال لپاره پیسې پکې دي که نه. فإذا لم يكن للقارئ ثواب لعدم النية الصحيحة. کله چې د قاري صاحب ثواب ونه شو د دې وجې نه چې نیت سم نه
فاین یصل الثواب الى المستاجر چې چا بوتلی دی ختم نو هغه ته به د کم ځنه ثواب ورسی وی ولولا الاجره ما قرأ احد لاحد کدا پیسې نه وي نو اچھا به د چا مړی پس ټکم نه وی وی بل جعلوا القرآن في هذا الزمان بل جعلوا القرآن العظيم مكسبا ووسيلة إلى جمع الدنيا إنا لله وإنا إليه راجعون د غم کلمې ویلي قاریانو قرآن اوس یو کسب جوړ کړی دی په دې کوڅو کې رواني یو دې مخکې رواني نو کور مالک او ډله ورپسې رواني څه کوي لکه ختم لزو هغه چې ختم وشي که نه وایي الله م خوشحاله که بیا چاله 1000 او چاله 1500 د جیب کې ورواچي وایي ځئ دوا کوئ ښه او ښه خوراک هم پرې وکړي که دې قاري صاحب ته اوس پته وه چې مړه دونه مې بوزیب نه راباندې هلته چیس کې او نه راله پیسې راکوي بیا ورته وایي خفه نه شي خو ما سره ټایم نشته خو پوهېږي چې دې کې ښکار ښه دی که نه بیا ورسره خود ځي وایي که دا پیسې نه وي نو چا به ټکې هم چا دپاره نه وی ویلې نو دا ناجایز دی شامل کلی ان القرآن بالاجرت لا يستحق ثواب لا للمیت ولا للقاری وای په پیسو باندې د مړي پس ثواب نه مړي ته ثواب رسیږي قرآن چې وای نه د قاری صاحب ثواب وشو وای شرح د هدايه کې عیني ویل دي یمنع القاری للدنیا چې کوم قاری د دنیا د پاره تلاوت کوي پیسو د پاره دی به منی کولې شي استاد بوته مزه والاخذ والمعطي كلاهما سمان دا چې چا واغسته غم ګناګار چا ورکړي غم ګناګار یو مشر مولا کې دې شو سم لا ژوندې ناس دیو کتابخانه کې یو لوی بدعتي مولا یادو وای موږ هغه سره طالبان نو یې خان سره راغی او موږ یې ختم لبوتو مړی پسې ختم چې ختم وکم اول خورا باندې ښه خوراکونه سکاکونه وکړل بیا هغه سړي د جیب نه پیسې راویستې کتا او چې لږ به غټ و لکه هغه له ډېرې ورکړې موږ له زر زر یا مطلب زموږ مناسب راکړې سړی لاړ نو دی وایي چې دعا وکړي چې الله دې مړي ته ثواب ورسوي او الله ورته بښنه وکړي نو ما ورته دی خو وایي زه خو پوه یم وایي ما ته به ډېر څه ویل یم نه وایي ما ورته ویل چې څه شی به مړي ته ورسي څه ثواب هم دې کې واچو څه ثواب هم دې کې واچو نو مړي له به څه لاړ شي څه ثواب جیب له لاړ او څه خېټې له لاړ نو مړي له به څه شی لاړ شي ما ته ویل چې ته غټ موزري ستا پارسه کې کاري نو دا مړي پسې ختم په دې خوراک سکاک پیسې دا ناجایز اول خدا واورئ دا طریقه د ختم غلطه ده په ختمونو کې اشري نه چې خلک راغونډاوه او بس په شریکه باندې به یو ختم وکړي یو سپاره راته ووایه یو لکه ځکه چې ته ورته بیا نه وزګارېږي که نه نو دی به دله ووایي ثواب خدا دی چې په خپله تلاوت وکړي مړی عاجز دی نه شي کولی نو زه بس بل څوک یې وکړي خو په هغې کې هم ته به نه راغونډې چې ته وایې راشه زما پلار پسې هغه به خپله ووایي که نه خپل کور کې ولې نه وایي نه وایي دلته به راځي او بیا د ختمونه هغه چل ته اوس د پته بنېږي نه وایي مونږ چې واړو مونږ هم داسې کله کله بچا په مخ ختمو که نه خو دا به و چې صحیح ختمونه پکې ډېر کمي په هغې کې دی چې کمزوری هلک چې که نه دا ټول خو داسې تکړه نه وي نو چې یو پاڼه وي نو یو ورپسې هسې واړه نو چې بیا بله یو پاڼه وي نو بله ورپسې هسې واړه نو ته ووایې چې نیمه سپاره دې ویل او نیمه دې پرېښوده اول خو دې دا دوکه وکړله نو ته وایې خدای پاکه د دې 100 پاڼو ثواب مو ته وروبخه ور ورسوه بله دی چې تلفظ د ډېرو کمو خلکو صحیح خو به دې زور لګولی بنګ بنګ شروع پته نه لګي یا یې پټ وایي چې دی اوس څه وایي نو وروره خفه نه شي خو دا طریقه غلطه ده مړي دا حسن فتاوا کې مفتی رشید احمد لودیانوي صاحب لیکلي دي چې دا طریقه د سلفو نه نوه نقل چې خلک راغونډوه او ختم پې کوه ځان له ځانه د تلاوتو کې ودې بخي او صرف تلاوت خو نه دی که مونځ کوي که ذکر کوي کار شي د هغې ثواب مړي ته رسي موږ صرف تلاوت خاص کړی دی ټیک د تلاوت هم ثواب رسي خو چې خپل خپل ځای کې نو دا بیا ډېرو علماو لیکلي دي چې دا طریقه غلطه ده چلو کېدای شي د عربۍ دا ټکي تاسو ته ناشنا ښکاري د اردو دا پتاوې واورئ تفسیر معرف القرآن لکلی دی احصال ثواب کے لیے ختم قرآن پر اجرت لینا با التفاق جائز نہیں دا خلق ځان ته دیوبندیان وي والله ګر دیوبند په طرف هم ورغلي او یا ورته پته چې دیوبند څه شی دی دا څه دیوبند نوم د دیوبند دی او شی بل څه دی دیوبند عالم خداو مفتی شفیع رحمت اللہ علیہ دہلی کی وہی احصال ثواب کے لیے ختم قرآن پر
اجرت لینا بے اتفاق جائز نہیں چې مړی پسې کم ختم کیږي په اتفاق د علماو باندې په هغې باندې چې کم دی نو اجرت جائز نه دی فتاوی رشیدیہ د مفتی رشید احمد گنگوہوی رحمت اللہ علیہ اغیر لکلی عرب میں یہ بات قرار پا چکی ہے کہ قرآن پڑھنے والوں کو ضرور دیتے ہیں تو اگرچہ پہلے سے باہمی اجرت پڑھنے کا کلام مجید کے توئی نہ ہوئی ہے تو لینا جائز نہیں اور نہ اسے پڑھنے کو ثواب میت کو پہنچے یعنی پختو کی مطلب دار ہے چې په عرب کې دا خبر ښکاره ده که څوک وایي چې مونږ خو سره څه خبره مبره هم نه ده کړې خپل طرف نه لکه دا راکړې که نه وایي عرب کې دا خبره ښکاره ده چې دومره کمعقل خلک نه وي چې یو سړی تا د کور نه را روان کړي او د کلي کوز سر ترې تا بوځي او نه د باندې چیس کړي او نه د ډوډۍ خوري او نه د پیسې درکوي هغه په ډېره کې څه وایي چې ولې دا ګپ دی څه نو دا په عرب کې داسې وي چې خبره نه ده شوې خو څوک تش څوک نه راپرېږدي که هیڅ هم نه وي نو څه خو وي که نه انو وی که دا مخکې نه خبره نم ده شوې و هغې ورکوي نو په دې ورکوي چې سبق یې ویلی دی نو دا پکې ناجایز دی دارنگی فتاوی رشیدی لکلی دی 280 صفحہ قبروں پر اگر قرآن لی وجہ اللہ پڑھوا دے تو درست ہے مگر اجرت پر درست نہیں نہ ایسے پڑھنے کا ثواب حافظ کو ملتا ہے نہ مردہ کو اور دینا اور لینا دونوں ناجائز ہے قبر تک دا اللہ رضا پر لاړ او تب سبق دی خو صحیح ده خو که یو سړی وایي چې راشم سبق وې پیسې درکې نو د حافظ صاحب ثواب وشو نه مړي ته ثواب ورسېد او ورکوونکي او اغوستونکي وایي دواړه ګناهګار دي نه اغوستل جایز نه ورکول جایز بیا دې لیکي 508 صفحہ مگر قرآن پڑھ کر ثواب پہنچانے کی اجرت کسی کی نزدیک حلال نہیں ہے قرآن لستل او مړي ته ثواب بخل د هیڅ چا په نس جایز نه دي امداد الاحکام دا علامہ ظفر احمد عثمانی سے اغلی کلی دی دارنگی چدے کی فیت المفتی لی کلی دی احسن و پتاوی دا مفتی رشید احمد لدویانی رحمت اللہ علیہ لکی احسن و پتاوی کی تلاوت قرآن پر اجرت مقرر کر کے تلاوت کرنے سے میت کو ثواب پہنچانا تو درکنار خود قاری ہی کو ثواب نہیں ملتا مڑی تا ثواب بخل خلری خبر دوی دا قاری صاحب ثواب نشو پر جبکہ قاری خود مستحق ثواب نہیں تو میت کو کیا ثواب پہنچے گا جب قاری صاحب خل ثواب نشو مڑی تا بسو بخی کدا ہوئی چھ خدای رازما کم گناہو شدا دی مڑی تا ورسا نو دا لا پک امکان لگی خواہ چھ زکم گناہگار شما خدای دا دی ثواب و عذاب دی مڑی لور کا دے بیالی کی اسالی ثواب پر اجرت لینا دینا حرام ہے دا احسن پتاوہ کی مفتی رشید احمد لوریانوی سے لکری نو دا مڑو پسی ختمونا پر دی طریقہ نشتخان زان پر طریقہ پویا گئی مالتوی چھ تعلیم ضرورت دے نوے نو دن دخل کو نہ ختمی گی دی کسی شے ختمی گی آگا مڑے چھ پا جون دے چھ تا قرآن تنو لاس کرے آگا پس بید مرنا پس دیر ختمو نہ خلق گئی خان چھ دے دمرا پا قرآن میں نو پا جون کو توالی نہ کیا ناستا پا جون دے خود قرآن والا سر نہ لگے دا وصول پس ختمو نہ زور ورکے او چھ ورکے نو بید شریعت پا طریقہ ختم غیر شرعی طریقہ باندے نا وہ زمون خو مصیبت دا دے چھ منگ شریعت تا نہ گورو منگ نم تا گورو منگ شور شاہ گورو نو بس رو رجب کم شی خنم کی گیا غکو کنا بل دا وورائی وی جدا دیوبندیان نگنانو دیوبند والا وورا فتاوی دارالعلوم دیوبند جل نمبر 4